یار سوپی دا ډیر خطرناک سړی دا به څوک وایي ولې زه بې وم ته خو پرن ما ولې خوان زویا خیشان دی را روان دی دا غو مخت غټی غټی خبری وکه سید دی ورسو شای مې ضرور ته تیار ک اسلام علیکم و علیک سلام بابا د جاس چابی راکا څیکه د جاس چابی زما د دبی سمستی راوړم Wah, wah, wah.